زمانوم ریاض دی د دې سلامپور کلی اوسیدونکو او دلته کې د مدورا سیده د دې کسب په والا سره منګلګیو د صادری مختلف قسم دي په دې کې څو د دې قسم صادری چې دغه د وړې مونږ ایکسپورت کوو د بارنه راغړو او څو د دې زید علاقای لوکل وړې چې کوم د لوکل شیپ د لوکل ګډ وړې چې کوم دا غین استعمالو مختلف قسم صادری دا کې جوړیږي د دې سره سره په کورونو کې زنانا هغه په کوم زمون سره مهنت کوي تقریبا چې 50% کار په زمون سره بده کې د زنانو دی کاغه مونږ لدا بابینان او د دې چې کوم دغه کار دی د سرخی هغه هغه زنانه کوي او بیا دلته چې راځي نو بیا د دې د جوړولو د دینه بعد بیا د دې د انزلو د دې د رنگ د دې د پرس د چې دینو دا د سړو سره دی نو لکه روزګار خو پکې الحمدلله په یو صادر کې تقریبا چې مونږ ګورو د ګډې د سرون کې نراولو د ګډې د تار چې کټ کوي او بیا راځي دلته پروسس کیږي نو 37 کسان د دې په یو صادر په جوړولو کې انوال دي د 37 کسانو مزدوري د په یو صادر په جوړولو کې د دې لپاره اول بابینان بیا که سپینې پرې نو کرنګدار نو هغه رنگ ورکو نو بیا په دغه ورپنګ مشین باندې موږ د دې ترسته جوړو تار ولا ول دغه کو بیا په تنسته جوړو تنسته نه بعد بیا دا کډای لره زی بیا دا یو تار د بل سره غټه کیږي دا غیر بعد بیا د دې د ویوینګ د بنای چې کوم دغه هغه سیټ اپ شروع کیږي چې کله جوړ شي بیا دا کټ شي نو د دې زونډې دي د زونډو نه بعد بیا د دې د رنگ پروسس دی بیا انزل دی بیا پرسته دا غیر بعد بیا دا مارکیټ ته اول خو ګوره د دې مارکیټ زمونږه لوکل بنګور دی چې دلته مال تهریږي منګور ته چې د منګور نه بیا خاص کر وځ د کړي نه پیښور ته پنده ته اسلام آباد لاهور کویټ ته او بیا د دې نه علاوه بیا د بهر ملکونو ته ځي افغانستان ته چک ریپبلک رشیا بس دا پروسس ته د دې روان دی د پوره دنیا ته د دې د دغه ځي یاره په دې کې د 1500-2000 نواله او د 120,000-130,000 پورې صادر ملایي مونږ په دې خپل کلی کې او په دې خپل رونو بایګانو مونږ مهنت کوو چې بای زمونږ دا اونر دی کمنګ سعودي تلړ سلس کال تیر کو شل کال تیر کو بیا م چاغه پیسې راوړو بیا په دې کې انویسټ کوو نو خبر دی چې د وسنه دغه مونږ د خپل دغه جاری ساتو او په دې کې الحمدلله خو واپره خلک پر روزګار دی د بهر د خلک راغلي دلته روزګار کوي نو د کلی د خو خامخ نو لکه اول سره ان شاء الله ډیر دغه روان دی په ترخه یې